السلام علیکم دوستانو په دې سیټ کې را سره دا ویډیو تاسو وخت نو د دې ویډیو د مکمل حقیقت کار کوم دا ویډیو سره ما هیته پلی کوم خو لړ شان دې میشي په کې پروت ته په دې ویډیو کې دا سره تر اخره پورې ګرځا ته پلی کوم کم کسان چې په کور کې د ګیس استعمال کوي نو دا غیر د ځن نقصانات خایه ما ګیس خښه ده خو د دې سره لګ احتیاط پکار دی نو تاسو ته زه خایم چې دې ګیس څومره نقصان کړي او دا نقصان دې ته د صد او جن جوړی کوم دا ویډیو زما سره تر اخره پورې وګوره راځه ویډیو وګورو دا بیا له سره خپلې خبرې کوم ہاں دوستانو نو دا ویڈیو تاسو وکړه چې دا گیس د زیدلې د دا صد او جوړ زیدلې اوسه ته بدیږي کوي ما تاسو که خیال وکړ نو دا ډیرونو د دکان چې بدی کې او کمپریسر پروت نو هغه دو د گیس ته لګولې د تیزوالي د پاره نو هغه چې دی هغه دومره حد تر رسیدلې چې هغه د زیدلې نو د دغه د گیس چې نو دی اورو اول هور هغه سره بیا هغه دومره پرشر سی وشوي چې دا د زیدلې د هغه د وجینو په دې کور کې څومره نقصان شوی دی یار هدو رات زوی مجھے بدی کے بعد سوک جوندے کے دے شی جی نہیں پاتی شی اولی چی دا کم کم ڈس چی دے کر لینو دا دیر زیاد خطرناک تے کم شغلہ چی لینو کم غور چی دینو چا چوے دے نو دیر زیاد خطرناک تے دا نو دا گیس استعمال چی دے آگا آسیم خطرناکی خو دیر زیاد احتیاط پکار دے نو تاسو دا خپل بچو او خپل مرگ ولی پا بے بندی اخلی چی تاسو دا دی شیزونو سر علبی کوئی دا تاسو اس کتے شی دو تا دا دا غلا گول لے کرم پریسر نو دا غینا دی دومره ډیر نقصان کړلای نو تاسو دا په احتیاط باندې استعمالوي خیر دی لږ وروسته دی پیکار کیږي خو تاسو ته به پکې دومره ډیره خطره نه وي ویډیو د ثواب په نیت باندې نورو ملګرو سره هم شریکه کړئ چې هغه هم احتیاط شروع کړي او بلې ویډیو پر مهال لکه اجازه الله تعالی